نه ټول قاریان داسې وي او نه هم ټول ملایان داسې وي، خو بعضې ملایان او قاریان د خپل نوم نه ګټه اخلي او د اسلام په جامه کې غیر اخلاقي کارونه ترسره کوي. اکثره ملایان داسې وي چې شهوت په سر اخیستي وي، بس نه هلک ګوري نه جینۍ، نه ماشوم ګوري او نه هم لوی، خو بس خپل هوا سړولو لپاره هر نامشروع کړنه ترسره کوي. دې قسم خلکو د ملایانو او قاریانو پاک نوم بدنام کړ، خو دا قسم خلک په اصل کې ملایان نه وي بلکې د شیطان څخه هم بدتر وي چې ماشومانو باندې جنسي تیری کوي. نو معلومه خبره ده چې دا به شیطانان وي. ملایان خو ډېر پاک خلک دي، هر ځای احترام کېږي او هر څوک یې په درود نوم یادوي، خو چې دغسې شیطانان پکې پیدا شي بیا نو د خلکو ټولو ملایانو څخه زړه بدیږي. نو تاسو نه مې غوښتنه دا ده چې خپل ماشومان داسې ملایانو ته ولېږئ چې تاسو یې نسل پېژنئ، چې کومه غلطه کړنه به نه ترسره کوي او خپل ماشوم هم باید ډېر هوښیار وساتي تر څو د چا ښکار نه شي.